معمول مطابق درس قرآن کریم اغام روانو اور جمعرات برس ورد تاوش سارا زان لائی و شو خبری ہوئی نو آغا بنیاد باندے چکم زائے کسا شکر سروان دے آغا یادنا مبارکام اولوستل اور معمول مطابق یو شو خبری آرستو دنیا کی علماء حق دعا کرتا چدار انبیاء کرام وارثان کی انبیاء کرام وراثت سشرو آج دنیا نوا درائم نو او دنانی نو انبیاء کرام دنیا دسرارات قرآن کریم گواہ ہے توحید خالص لراغلو قرآن کریم تعبیر نہیں شرط رب کریم وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ زمانے مخبر ذات عالمہ نے قسم ہوئی چما پہاڑی و امت کی اور پیغمبر درید پار لے گئے بڑے آواز اعبدوا اللہ دیکھو اللہ بندگی دا مخلوق ہو کی اور طاغوت نظام بچ کی طاغوت ہر آواز کی چرا اللہ و مقابلہ کی داغی اطاعت مطلب کو پڑیش داغی نظام بچ کی کلد آغت طاغوت اطلاق و کفر نات بیاکی و کلد آغت طاغوت اطلاق و کافر او شیطان باندی کی ہر آغت کافر دا اللہ تعالیٰ کا قانون و مقابلہ کے خبر قانون سازی کی چلت ربی کریم ہوئی انبیاء کرام ما توحید لرائیل وما ارسلنا من رسول الا نوحی الیہ انہو لا الہ الا انا فاعبدون چلت ربی کریم ہوئی الا للہ الدین الخالص چلتا ربی کریم فرمائی ویکون الدین کلہ للہ اور چلتا فرمائی ویکون الدین للہ دا انبیاء کرام وراثت دا چه ملاو شو نو دا طالب العلم اولا اقبرست عالم ذمہ داری کا ادا چلاغ وراثت حق ادا کی دنیا کی سلور سجل ادا سیدھی چاہت دین خالص چلکم دین کا پارا رب کریم انبیاء کرام علی قلود دین خالص موانی آنی یو دارا موانی ہونا شرک دے دویم دارا موانی ہونا کفر دے درہم دارا موانی ہونا بدعت دے اور سلورم دارا موانی ہونا غفلت دے شرک یعنی
وما فوق الطبيعي طور سرا ما فوق الاسباب ارزوار او نافع گرن دازان یو مستقل دین دے یو طرف دین کا توحید دے خوشرک زان مستقل یو دین دے کما ہے تکی شرکو
تی زندگی تیر کی او پاٹول زندگی کی دا غمل گری نی خدا غم مد نظر در رب کریم توحیدی او کبھی ادا سی وقت راشی چی دا آغا انبیاء غنطا کی ولی نی چی تن تنہا پاتی او تن تنہا شی لیکن اغا دین دا انبیاء کرام باندے نظری و اغفل مقصد دا گوری اپرادو تا دا آغا نظر نی ملگرو تا دا آغا نظر نی دا دنیا حالات داغی تو دیو سڑے تا دا آغی نظر نہیں دا آغی نظر دا رب کریم پاغ دین باندی کم دین چے انبیاء کرامو وراثت کراو دویم مانع دا دین تا دا کفر دے دا دین چکم انبیاء کرام راوڑ داغی معنی چی دے نو آغا دین دا کفر دے یو دین توحید دے نو دین توحید دا دی مقابلہ کی دویم رکاوٹ چی دے آغا دین او قانون دا کفر دے دا شریعت نا انکار دا اللہ دا حکومت نا انکار دا اللہ دا حکومت نا بغاوت او دا اللہ دا احکاماتو او دا اللہ دا قوانینو پا مقابلہ کے خپل قانون سازی دا کفر پا خوانا را روانو او دا کفر راتا اللہ یہودو کی دا کفر راغے چاگئی بس احکامات منل او سب نمنل لکنن چوئی منگ اللہ منو پیغمبر منو لیکن دا قرآن قانون تتیار نیو مزو او دس ندرا تسوک آخوا دا دین خبر نگے یا وی منگ قانون منو و دا غل لاس کٹ کول دا خبر دی منگ تسوک نگے یار منگ دین منو خو منگ کوڑے نمنو منگ دین منو خویار منگ پکے رجب نمنو منگ دین منو خو منگ پکے نظام دا پردے نمنو منگ دین منو لیکن منگ پکے مخلوط نظام و مقابلہ دا قانون دا اللہ کے منو دا کفر یہودو کیوں زکوت رب کریم وی افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض او دا بغاوت کفر بالطاغوت دا طاغوت دا سرکش او سرکشی پا دیبان دی کفر کول دا مقدم دی نو علبیا ایمان رازی سنچ شرک سرا توحید نجمع کی دا نو قانون کفر او دین کفر سرا دین الہی او دین اسمانی دین توحید نا نجمع کی یو سڑے داوئی زموحدم لیکن دا آغا توحید صرف دمرا دے چی دا اٹھونو دور کیو یا پا بیج باندے غولی کی الا لہ الحکم یا ان الحکم الا للہ یا للہ الامر پدی نکی گی او صرف پدی نکی گی چیو سڑے وی زم وحدم او توحید میرا غست دے او داغ توحید صرف او صرف دا انبیاء کرام گستاخی دا صحابہ گستاخی او دا ائمہ گستاخی او اگر صرف چکم نے نو خلق توی چنگو درے گا او تنگو درے گا او پدی باندی لگیا دے دام توحید ندے دا توحید بنیاد اغے پر خود دے او بل طرف تلی گیا دے اغا خلق پا دا سے مسائلو کی الجاؤ کرے دا توحید ندے او زمارونو صرف دام توحید ندے
دام توحید نه دی چې مړ څه نشي کولی او بس دا چې کوم دی نو مړ ناوري لکه دا چې زمونږ نه دا خوا او شا علاقو کې بس دغه دین ګرځېدلی دی چې بس مړ ناوري او مړ څه نشي کولی دا ټیک دی یو توحید دی او د توحید یو جز دی لیکن کم اصل مانع چې دی هغه کفر دی چې یو سړی د الله د قانون په مقابله کې قانون د کفر راوباسي او د هغې بغاوت کوي نو دا توحید نه کاملیږي تر هغه پورې تر څو پورې چې د دغه کفري قانون نه بغاوت نه ده شوی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی مضبوطه کړی لاس لرازي چې کفر بالطاغوت هغه قانون د کفر نه بایکاټ وشي او کله چې بایکاټ وشو نو بیا ایمان بالله راځي څنګه چې شرک مستقل دین او قانونو دارنګ کفر مستقل دین او قانون دی او دا چې کم ځای کې وي نو هغه ځای کې توحید نشي راتلی اللہ میراث میں تہذیب عرب تم کو ملی ہے آفاق میں دوم اپنے تمدن کا مچھا دریم مانع اور رکاوٹ چھ دین توحید وراثت دا انبیاء ہوتا دے اغا بدت دے اغا عمل چھ اللہ او رسول اللہ دین نو گرزولے او طوال دینی حیثیت ورکے او دا دین جز گرزے او دا آغات ذریعہ دا تقرب او دا ثواب گرزے دین ورطوائے دغا بدت ہوئی شرک مستقل قانون کفر زان لیو مستقل قانون نو بدت زان لیو مستقل شریعت دے بدت زان لیو مستقل شریعت دے قماؤ تعالی اللہ اغ شریعت ندرا کرے دا بدت کم ځای کې چې شریعت د بدعت راغی نظام د بدعت راغی په هغه ځای کې هم بیا توحید نشي راتلی سنت د رسول الله نشي راتلی ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله الله په یو شی باندې حکم نه دی کړی نور شریکان چې نور شریعتونه جوړي دا شریعت دا مقبول نه دی دا بیا شرک ترازی ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله د دین نے ورلا یو قانون جوړ ک یو شریعت ورلا جوړ ک او هغه شریعت او قانون د ځانه جوړ ک مقابل د رب کریم د نظام وګرځو او د رب کریم نظام توحید هغه توحید آسمانی دا غي مقابل وګرځو او کم ځای کې چې بدعات په هغه ځای کې بیا یاد ساتي توحید نشي پاتې کېده شرک برازي بالمعال سنت نشی پاتے کے دے آغا زائتا مینا و محبت سنت نشی وردن نکے دے کم حتہ کے کم علاقہ کے کم قلب و قالب او کم دل و دماغو کے چھ بدعاتو نو اخیاران خلق وارثان دا انبیاء کرامو دا غی اول محنت داوی چھ دا غینا دا بدعاتو آغا زنگ دا لری کی دا غینا آغا بدعات اوینزی شرکیات اوینزی نو بیا ورطا دا رب کریم دین آغا کزئی او یاد ساتئی زما او ستا نظام مال رب کریم دا سرا کڑ دے چاہا نظام بالکل کامل و اکمل دے ومن یبتغی غیر الاسلامی
دینا فلن يقبل منه دین اسلامنا علاوہ بل نظام و قانون تلاش کول ددی قبولیت نشت دیو بندنا نی قبل رب کریم زکا اصل دین اسلام دے ولی بنی چی زمان رب ویلی دی اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی اور رضیت لکم الاسلام دینا ما تاسل دین اسلام کامل گرزول دے او ما تاسلا دغا قانون دا خوخ گرزول دے او دا تاسلا ما یو کامل اکمل گرزول دے او چرت ربی کریم وی ادخلو فی السلم کافا دیتا پورا راشا او چرت ربی کریم وی ان الدین عند اللہ الاسلام اس دا دین مالا ربی کریم کامل گرزولو اکمل گرزولو خوخ گرزولو پدی که دا بدعات و گنجائش نو کا بدعت دا عقیدی دے چه دا زان راو باسے چه مخلوق عالم الغیب دے یا مخلوق متصرف دے یا مخلوق مشکل کشا دے یا مخلوق کا ارساس دے یا مخلوق حاجت روا دے دا بدعت دا عقیدی دام نچلی گی یا بدعت دا عمل راو باسے کل دا زان دعاگانے جوڑے کل دا زان خیراتون ایجاد کے کل دا زان صدقات ایجاد کے کل دا زان دا ذکر بالجہر بالاجتماع مجلسون جوڑے کل یو بدعت پخانکا کے او کل بل راو باسے دا ند مقبول او ندا اللہ تخوخ دے عارض میں دا کرو دین کامل دے دین اکمل دے او دا اغی کامل او مکمل اکمل دین موانعنا دریم معنی چے دے نو آغدا دے دا بدعت دے صحابہ کرام تو گورا دا بدعات مقابلہ ائمہ کرام تو گورا دا بدعات مقابلہ دا امام ابو حنیفہ اقوال اگورا وسایاد امام ابو حنیفہ کے چاگد بدعات سورہ متنفر دے دا امام احمد بن حنبل اقوال اگورا اگوی اصول السنت عندنا زمن پنیز باندے اصول سنت دادی چاہ اقتداد صحابہ کرام ہوگا دا ہر بدعتنا براءت اکا دا امام مالک اقوال گولا اغوی چاچ بدت راو باس من ابتدع فی الاسلام بدعتا یراها حسنا فقد زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم خان رسالہ چاچ پہ اسلام کے بدت راو باس او داور تخخ کاری گی ناورتا خخ کاری گی نو دا گمانو کو چھ محمد الرسول اللہ دی دنیا نتو نو اگر پر رسالت کی خیانت کر دے او پر رسالت کی خیانت کر دے دا ہر بدتی خنزیر دغا خیال دے چھ اگر بدعات راو باسی نو اگر دغوی چھ دا دین ماتا محمد الرسول اللہ نعوذ باللہ کامل نو پر خود و پدی کی خیانت کر دے المختصر عزت مندو طلباء کرام علماء کرام دریم رکاوٹ او مانے اغدغ بدعت تے سلورم مانے دین الہی تا اغا غفلت تے چھے انسان کے غفلت راشی نبیا چھے دے دین نپاتی کی اللہ اکبر بیا دین نپاتی کی ولا تکونو کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم چاچے اللہ ہیر کر دتا زانم نہیں یاد چھ زمان دنیا کے سمقصدو افا حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون ستاسو دا خیال لے چھ تاسو پاکو پزول پیدا دی ستاسو دا خیال لے چھ دا زمکا و اسمان دا چا دا مخ پیدا دی دا اللہ پا خوخ پیدا دی دا خو اللہ توحید لپیدا کرو تغ عبسنی تم توحید لوے آسمان عبسنو دام توحید لو زمکا عبسنوا دام توحید لوا دا نظام کائنات ذرہ ذرہ دا توحید لپیدا کرو وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق اللہ الذي خلق 7 سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان الله
اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بكل شیء علما. دا خو توحید لپیداو دا خو عبس نو پیدا، لیکن چکل انسان کے غفلت راشی فانساهم انفسهم اغی بیا خپل زانون ہیر کی، اللہ دا اغینا خپل زانون ہیر کی دے بیا پیس نکوئی گی. چر طرف بھی کریم ہوئی ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. چر طرف بھی کریم ہوئی، چر طرف بھی کریم ہوئی. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون. اخیرت نا غفلت راغے او چکل آیاتونو نا غفلت راغے، اخیرت نا غفلت راغے، بیا دین الہی آغازائی نا پاتی کی گی. او نن دنیا کے او گورا، پخوا دنیا کے او گورا، تاریخ دا زمانے او گورا، چکم خلقو کے غفلت راغلے دے اغاڑو ویمنا چیز دنیا تربی کریم صلی را لے گلے. بس کارخانہ پی جنی، یہ رجی دکان پی جنی، یہ رجی پیکٹری پی جنی، دفتر پی جنی، یہ رجی بس اگا چکم نے نو پقت چے دے نو پیسہ پی جنی، پیسہ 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 او دا پی جنی. اگا کی مادیت راشی او اگا مادیت چراشی اگا دنیا چرالا او تش پیسہ ہی پیسہ شوا چے زما دے دا دیر لوی لوی کارخانی ہوئی، زما دے لوی بینک بیلنس ہوئی، زما دے چکم ننو دا سے بس انو کران ہوئی او ما تر بس تش داوی چے التا کڑا تیار کا، التا سوال جواب ورکا گڑ راو لے گا، التا وخا و ریجا راو لے گا، او التا چکم دے نو جوسون تیار کا، دلتا کڑا ہی تیار کا، او آغازائی چکم دے نو پسین کے پروگرام ہونن دا گڑ پروگرام پا مری کے او درے رزے مری کے سلور رزے چکم دے نور پسی بیت پمراٹ کے او دا دا غفلت زندگی بچا کراشی. دین توحید بیا نپاتی کی، دینی توحید بیا نپاتی کی. نن دنیا کے تاسو گو رہی دا غٹانو زندگی گو رہی، دا خانانو زندگی گو رہی، دا ملکانانو زندگی گو رہی، دا نوابانو زندگی گو رہی، دا سرمایہ دارو زندگی گو رہی. اگر غفلت ہی غفلت تے بلکہ آخوان مزا دی خوار آشا دا دی دنیا دار خو پریگ دا زانتا چی دیندار ہوئی دن لک تبوسو کا وای تا سر کم غم دے تا پا کم غم باندے ہو جڑل. اگر سر اس غم نشتا اگر دا دین ستنو بڑستن پاگر کہ تم را غفلت را غلدے چی دا دین الہی دا دین آسمانی بیخ بنیاد وزی قانون الہی دا توحید میں مقابلہ کی قانون شرک اگر چکم دنو حتہ حتہ او گلی گلی کوچو کوچو کسا کسا اجرا اجرا بیٹک بیٹک کوٹھا کوٹھا خانکا خانکا او آغا کفر دغا سیزونا بدعات دغا سیزونا گیر گڑی دی. لیکن دا دین ستن چیزانتوئی وارست انبیاء چیزانتوئی اگر دا ٹسنا مسنشو، اگر دا ٹسنا مسنشو اگر دا ویمنا چی اس دے سمیں توحید کا نقارہ بجا دو، ایک ضرب سے سوہی ہوئی بستی کو جگا دو، پہنچا دو ہر ایک گوشے میں اسلام کا پیغام اور شرک کی اوہام کی بنیاد ہلا دو. اگر دا ویمنا چی یرزب قانون الہی وارم او کفر بالطاغوت قوم نمنم طاغوت بلکہ یریدون ان یتحاکمو الى الطاغوت. اگر طاغوت لا لگیا دے پیسری اڑی او اگر قانون ساز چی دا اللہ دا قانون پا مقابلہ گیا قانون سازی شروع کرے دا دے وی زمان دا قانون ساز تا او دا قانون تام لبیک دے. بدعات او دا بدعات و پجاریان دا غی سر لبیک او دا غی سر سنیم ملاول دا اشعار گرزیدل دے او غفلت دمرا راگے چھ بستش پیسا کد دین پنو میرا ٹولی او کد دنیا پنو میرا ٹولی. دا ذمہ داری اگئی پری خودی او دا کپریات شورو کلی دارو نو آغا شیپات شو دین توحید کا محفوظ کول غواړی او دین الہی کا محفوظ کول غواړی. د شرک نه بایکاټ، د کفر نه بایکاټ، د بدعت نه بایکاټ او د غفلت خوب باندې ود کېدل دا پرې خودل دی. الب دین توحید
دا دی سینہ کی ځای نیوی کہ چرے دا نئی نو دغا نعمت عظما او نعمت کبرا چھ توحید دا رب کائنات تے دا بدی دی سینے نزی ورنہ اللہ دی زمین حفاظت ہوگی او کدا نہیں بیا بخرابی ہو. اقول قولی هذا استغفر اللہ.